راشي چي يو کلو دوروري او د وحدت لا سنا د تیري دني د انصاف او عدالت لا سنا خو زمونږ اساس د رسول الله صلى الله عليه وسلم د پیغمبر داغي معامله د الله تعالی سره د سينه و هغه په مخ د زمکه او په اسمانونو کې د ټول نغوره انسانو ځکه خو چې کله الله رب العزت خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول له لوړ مقام ته اسمان د اسراء المعراج کې څه کوله نو هلته مو چې سبحان الذي اسرا بعبده نه دا خبرې کول چې رسول صلی الله علیه وسلم چې دی عالم بالغیب دی یا رسول صلی الله علیه وسلم چې دی هغه حاجت روا دی هغه مشکل کشا دی او دا غنه موږ چې دی خپل حاجتونه غوښتی شو زه د سار منځنه ورسته څلور رکاته نفل کوم هغه چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی ثابت د وفات په مرض باندې میمار دی او مریض دی نو د عائشه رضی الله عنها ورور په داسې حال کې چې نبی علیه الصلاة والسلام دا هغه د زنکدن حالت دی ادب کې ادب سره راته ورسته ویل به دا ورکړه لیکن کوم ټکي چې به داسې و چې هغه به د عقیدې سره تعلق یا الفاظ به داسې و چې هغه به نامناسب و رسول الله صلی الله علیه وسلم به سم د صحابي په وخت کې دا هغې نه منې کړه الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قدرمنو لدنكو او ردنكو رونو رسول الله صلى الله عليه وسلم او روجا د روجي په موسم کې تاسو موجود یې ګورو چې نبی صلى الله عليه وسلم هغه پیغمبر چې پاغي باندې الله تعالی دا روجا فرض کړی و او نبی صلى الله عليه وسلم په خپل روجا نیولې او صحابو ته د روجي حکم کړو زه سره یو څو نقطو ته اشاره کوم د روجي متعلق او د رمضان متعلق یو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم منګه تصور داده چې منګه روزه راشي نو منګه دا میاش د خوبونو میاش جوړه کو په دې کې خوبونه ټول ورځ پراتی وسته او یا مغموس کړه یا نه کړه خو بس پر ما هم را پاسې روزه ماته به حساب کتاب نو د سستۍ د کوسالۍ د خوبونو او د بې پروايي میاش منګه جوړه کړی ده وګورو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم روزه د کوم مقام ور کړی ده نبی صلی الله علیه وسلم د بدر غزا په روزه کې کړی ده بدر او د مدینه په میاس کې څومره مسافه ده مولانا تقریبا 200 څه ده پاسه په 200 کیلومتره مسافه ده دا باور چې رسول الله زمانه کې کله روزه فرشی ونه د وړي سخت ګرم موسم وو خو رسول الله د بدر غزا د رمضان دغه کې کړی ده د بدر غزا د رمضان د روزې په موسم کې کړی ده دا قسم د وحو د فتح مکه شوې ده د مکه د لوی غزا شوې ده او تاسو په تره چې د مکه او مدینه میاس کې څومره مسافه ده څومره د ګرمۍ موسم به په خوان باندې مزل دي ته سره تصور وکي دا غزام رسول الله صلی الله علیه وسلم د رمضان موسم کې کړی ده دینه معلومیږي چې د رمضان موسم د نبی صلی الله علیه وسلم زمانه کې دا د شجاعت د بهادرۍ د قوت د دلری د عزم د استقلال او د حرکت د شهامت موسم وو نو موږ ته پکار دي چې موږ هم دې طرف ته توجه وکړو موږ لا عام ته ورسره دعاوات علما چې دي هغه پکار ده د رمضان موسم د خوبونو موسم جوړنه کې په دې کې پکار ماسپخین کې دوی ځي جمعهتون کې تقریرونه کوي ځکه د رمضان کې زونه نرمیږي زونه دعوت ډیر زیات دعوت قبلی او خبره قبلی خلک متوجي جمعهتون د خلکو نه ډکی په کار د ماسپخین منځله ورته جمعهتون کې خبره کوي خلکو ته مازیګر منځله ورته خلکو ته دعوت ورکو او دا موسم موږ د دعوت موسم جوړ کو دیم نمبر ګم عام مسلمانان چې دي هغه لا پکار چې د رمضان کې دا د خوبونو موسم جوړل کی بلکې دی له خو یو پکار دي چې په دې رمضان کې خپل ډیوټي له وخت باندې زی د چا ډیوټي سرکاري ډیوټي یا د بل چا کار کوي نو د سنې کې چالت اوس حاضر ویل کې بیرات خوبونه کوي او دا کام چور جوړ شي په رمضان کې نو دا به قند کده روزه د فائدہ ونه بلکې د پروژه کې د غلا شروع کړل او تاسو حدیث معلوم دي چې من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في يدع طعامه وشرابه یو سړی په رمضان کې درو پر نه خوړو او په دروغ باندې عمل پر نه خوړو نو دا خوراک او سکا پر خوړو د لای ضرورت نشته دي نو چې ته روزه د نیولې د پروژه کې ته د دروغ باندې عمل کې اینال ته ورغل د صد کړه به راغله خوبونه کې یا د سره ورنه شوغې ته و چې دا ما حاضر ولګي او یې غایب او ډیوټي نه غایب شوی راغله یا کار کې دوکه وکړه پاغه کې د غلا وکړه لا یا بل خیانت وک روزه د نیول د خوبونه کې ټوله ورس نو دا ته روزه د نیول د روزه د حقیقت نه خبر شوی دویم دا ده چې منګه عام خلکو لمک په کار شي دا روزه ورزي کوشش وکړي یو بل سره مهنت کو یو بل مسلمان سره تعاون کو یو مسلمان باندې د روزه مات پروګرام دغه برابر کو دا نو دا یو خدا ورش د روزه منګه د حرکت او په دې کې د ثوابونو او په دې کې د قوت او د خو عزم موسم جوړ دویم ورونو د نبی صلی الله علیه وسلم روزه دا وه چې هغه به د چربانګي ډیر اهتمام کو
چربانګې یا پښمنې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې نه دی، بلکې دا به فرمایل چې زمونږ او د یهودو په میاس کې فرق نه دی دروځي چې مونږ دا پښمنی خوراک او هغه دا خوراک نه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې تسحروا فان فی السحور برکه، تاسو پښمنې ضرور کوئ چربانګې ځکه چې بده کې برکت دی. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت دا چې دا پښمنې به د سحر ته بالکل نږدې کو. زمونږ د خلکو دا مصیبت دی چې اکثر هغه دولس یا یو بجه خوراک وکړي سحر ته دوه درې غنټې پاتې نو یې سودا شي پښمنه دوخته وکړي سودا شي، نتیجه دا چې سحر مزاغې نه پاتې شي پدې. نو یو خدای پښمنې ضرور کول پکار دی. پیغمبر چې ګوره تو روژه ماتی باره کې دومره خبره نه کړې چې روژه ماتی ضرور کړي، ځکه روژه ماتی خو هر څوک کوي، خو د پښمنې باره کې ډېر حدیث بیان کړي. دا وجه دا ده چې دا اکثر خلکو نه پاتې، نو دې کې انسان هم دغه دی، بل دار چې هغه عبادت هم عبادت برابر نه شي نبی صلی الله علیه طریقه مانی نه. نو یو د پښمنې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر تاکید کړی دی، بیا دا کړی دی چې مینه سنتي تاخیر السحور دا پښمنې د سحر ته نږدې کول پکار دي. زمونږ د پښتنو کې بل عادت دی چې هغه بل فرض اذان ته یو غنټه پاتې او د پښمنې وکړي او خوله کنګال کړي او اجتماع د روژې نیت کړی دی. بس دې وخت دغه وخت د روژه ونیوله، که دی به وروسته تګی هم شي او اذان ته نیمه غنټه غنټه پاتې خدای به خپله روژه نه دغه کوي ده وایي چې ما روژه نیولې اوس ما نیت کړی دی، نو خو زه سار اذان ته وخت پاتې مې که تګی هم یم خو زه به اوبه نسکم که وږی شم زه به ډوډۍ نه خورم. دا خلاف سنت دی، بلکې دا جایز دی، ځکه چې څو پورې سحر داخل شوی نه یا پورې که ته لس ظلم نیت وکړې نو هغه سار روژه سره صحیح ده. اله به سار روژه شروع کیږي چې کله سار اذان وشي هغه وخت نه شروع شي. درېیم ورونو د رمضان باره کې یو هم چیز هغه ته ورونه اشاره کړی مخکې، هغه دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې راځي کانه اجود الناس وکانه اجود ما یکون فی رمضان. نبی صلی الله علیه وسلم ډیر سخی او د صحابه ډیر انتها چې به کول هغه په رمضان کې کول. موږ تاسو ګورو چې د نبی صلی الله علیه وسلم اجود الناس ورته ویل ویل کیږي، دی باندې علما او بحث کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دومره خیراتونه کړی وي هغه نه کېده چې حتمی توای ډیر کړی یا دا هغه نه په عربو کې چې کوم عبد الله ابن جوهان هغه ډیر کړو، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اجود ویل ویل کیږي او صحابه هغه باره کې دروغ نه ویل، پیغمبر باره کې مبالغه نه کوله. اصل مسله دا و رسول الله صلی الله علیه وسلم د کسرا او د حرقل نه او د پلانې د ټول نه ډیر اجود په دیو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شی وسره هغه ټول به د الله په لار کې ورکول. خپل ورځ ورځ تیر شو میشي میشي شو کور کې به یو د وینې درک نه لګیده. یقینا چې دته ایثار وای دته جود وای دته سخاوي او دا سخاوت د ټول نه ډیر شو نه په نبی صلی الله علیه وسلم کې چې خپل کور به دا حالت او بل به خرچه ورکول ټول ارڅ به سین مېزل منه ختمول. یقینا چې دا دی وجه موږ په کار دادی چې په رمضان کې دا کوشش وکړو په اتفاق وکړو چې په کلی کې زمونږ څوک غریبانانی په کار د مازیګر نه هغه له موږ درجمات پروګرام وکړو، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان کې ډیر زیات سخاوت وکړو. اگر کدی ملګری ویل چې علما بلکې علما چې څومره سخاوت کوي دا پامینو کې نشته دی، خو د علما سخاوت لک پټي هغه حدیث باندې عمل کوي چې خلاص یې ورکه ګوس لاس خبر نشي او دا هو د علم او د دغه مطابقه کوي. نو دی وجنه هغه په صحیح طریقه کوي. دا عام خلک اکثر د شي چې هغه اڅه دور په ورکه ټول دنیا خبر کوي الکه دا زکات مې درکو پوری کې وراسه به پټ کې لاو کې نو هغه شی په هغه کې پټ کې او عالمان ای باندې اسبات نه چا من نه کوي. دی وجنه مشهور نه دي اسمه زمونږ په تنو کې علما به سمه لته مشهور دي، ما څومره خیال چا به سمه مشهور نه دي. فعلى كل حال مقصد ما دا چې رمضان موږ د سخاوت او په دې کې انفاق موسم وګرځو، هغه دا چې موږ په محله کې څو غریب پاتې نشي، یو کونډه یو یتیمانان چې څو رجماتي وسنه کیږي په دې ټول محله کې باغې به ګرځو هغه رجماتي پروګرام برابرو د مازیګر نه. زموږ محله کې د ورځو کې دروجه کې دوري کیږي دوره تفسیر کیږي اکثر زموږ وطنونو کې، نو هغه کې طالبان په جماعتونو کې اوسيږي هغه موږ بل کورون ته وردول ته مجبور نه کو، بلکې هغه په جماعتونو کې پروګرام برابر کو د خپل کور نه خپل سانه مایه کو دوه درې قسمه خوراک په زمانه یو قسم خوراک کو هغه موږ راولو هغه موږ په جماعت کې د خوراک دغه برابر کو. نو ورونو دا درې سلور نقطه ته ما اشاره و د رسول الله سلام بارکه چاغه ډیر جواد ورسره اخیرانه مختصره خبره دی. رجمات بارکه نبی صلی الله علیه وسلم پر رجمات کې تعجیل کو چې کلم نار پریوزی بګار چې مسلمان سم د رجمات کی او د رسول الله سم طریقه دا و چې هغه په کجور باندې رجمات اوله کنه ودوبونه به سو ګټه وکړي او کجور کې به رطب کجور زموږ ته رطب کجور نه خو بارل کجور باندې رجمات اول په دې کې وره بعضی عادت خلک کوي چې هغه د کجور سره نیو کجور اوه له څوکتی اوخره یې گذار کی دا ګورنده دې باندې مستقیل ودو درې کجور اوخره چې سنت باندې عمل لاشي دا ته ویل کیږي طریقه خه طریقه دار چې ودو درې کجور اوخره دا غنه پاسه کې به موضوع کې دا غنه رسول شپه خلاره باندې خوراک وکړي. د رسول الله حدیث صدق انداز معلومیږي. په هر حال د نبی صلی الله علیه وسلم زندگی دا ټول زموږ لپاره نمونه ده او روزه به خصوصي تور صدا د بدون موسم دی تر تحول موسم دی. نو الله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې په دې کې هغه کارونه وکړو چې موږ د قران حدیث قدرت دي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین. ماشاءالله شیخ صاحب دغه وکړ ما خاډ یو کړو کجوري ډيري نو زه موږ کجوري مونږه چې و خرجوم یوم نه ملي یوه بازي خلکو ته خو نو تاسو خبره وکړه دغه والي سره علما او خواسم ټي وي ډير علما او کربیم نشي دغه یيني پروګرام یيني چې دعوت کار کوي خو چې عوام یو بل دعوت ورکوي عوام د یو بل نه ځان د خبرې چره په دې پیغام ټي وي کې د خسته خسته پروګرامونه دي د زنانه د ماشومان یو بل خبرون دي کوم ثوابي
چرته پروگرام دی دا وینه یو ځان ته ولګوي روزه ماته ټیم کې ولګوي نو دام ډیر اجر ده خو یو خبر ته زما د غراغه تاسو د نارینه ذکر وکړو چې نارینه د سیودي او ورځی په خوبونو اړي خو د دې زنانو باره کې به چانه تاسو کی ځکه چې زنانه غریبانانه د ماستن شروع شي سارا پورې د سحری تیاری کوي د ماسبخین نه بیا شروع شي د ماخام پورې د افطاری تیاری کوي په ډوډو پنګولو په دې ټیم پاس کی نو ته د تلاوت ټیم میلاو شي نو ته د تراو د تهجد ټیم میلاو شي نو ته د ذکر ټیم میلاو شي په روژه کې نو د هغوی دپاره هم دا عبادت ضروری دی نو دې حوالے سره که لږ تاسو وضاحت وکړئ نو محترم ابو تراب صاحب دې حوالے سره لږ وضاحت وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې دا سوال وسو چې زنانه باندې هم دا لازمی ده چې د قرآن مجید تلاوت وکړي او دا رنګه د روژې خاص خیال وساتي او د روژې د آداب خیال وساتي دا پر مردانه باندې د نارینه باندې دا ضروری ده چې دوی ته د دوی د حق مطابق خپل حق ورکړي. دوی هم یو خو الحمدلله عام پښتانه چې دي هغه د روژې وسم الحمدلله د نورو اقوامو په نسبت باندې دوی ښه اهتمام کوي او دوی د روژې ته ډیر خوشحالي کوي او روژه یقینا د خوشحالي میاشت ده او د صحت په حواله باندې هم د صحت لپاره ډیره مفیده ده چې بلکې په دې نوي بحثو کې او دا کم ریسرچونه چې سوي دي د بیرونی دنیا څخه ساینسدانانو کړي دي وایي په کال کې که میاشت روژه ونیول سي دا د صحت لپاره ډیر زیات مفید وي. نو یقینا د دې زنانو لپاره هم وایي چې د دوی حق دا ورکول سي چې دوی هم خپل ځان ته یو ټایم ټیبل جوړ کړي یو ترتیب جوړ کړي چې روزانه د قرآن مجید یو سفارت تلاوت وشي او دا رقم چې دی لمانځه کې او په تراوو کې حصه واخیستل شي او ذکر و اذکار چې دا د سهار اذکار او د ماښام اذکار دا موږ په یاد کړو دی کې ډیر لوی برکت وي چې په دې کې یو ډیر شایسته دعاګانې د رسول الله صلی الله علیه وسلم راځي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي واعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتي. نو دا رقم ډیری بهترینې دعاګانې پکې راځي دا دعاګانې سهار هم وایي او مازیګر هم وایي زموږ باندې دا ضروري او لازمي ده چې خپلو د الکانو چې څونې خیال ساتو د خپلو نجونو او د زنانو خیال هم وساتو و دوی ته هم هغه تعلیم او هغه اسلامي چې کوم ضروري هدایات دي او ضروري تعلیم دي هغه دوی خپل کی او هغه زده کی او قرآن مجید تلاوت کولای سي او دعاګانې کولای سي او لمونځ په صحیح طریقه باندې کولای سي او بل د دې سره سره د یوې خبرې ته زه دا اشاره کول غواړم چې لمنځونه د زنانه او لمنځونه پر صحیح ټایم باندې نه وي هغه دوی په دې باندې اخته وي چې څه پاخه کی څه تیار کی څه جوړ کی څه روژه مات ته پیشلمی ته مګر هغه د لمنځه ټایم ته خاص اهمیت نه ورکوي. موږ د لپاره پکار دي چې موږ د لمنځه اوقاتو ته خاص خیال وساتو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای افضل الاعمال عند الله الصلاه في اول وقتها بهترین عمل منځ دی او په بهترین منځ په اول وخت کې دی په اول وخت کې چې منځ وکړي الله به دوی ته اجرونه ورکړي او زموږ د بچانو به صحیح تربیت سي زنانه که پر اسلامي آداب او اخلاق باندې عمل کوي نو دا زنانه زموږ د بچانو لپاره یو مدرسه ده هغه به د بچانو بیا صحیح تربیت کوي او دا نسل تر نسل به د دې تربیت به صحیح کیږي. نو الله دې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. د زنانو د کار یا د هغوی د مشغولیت په باره کې شیخ صاحب دوی خبره وکړله پکار دا چې ټایم ټیبل او د یو جدول په بنا باندې هغوی ځان دپاره هم دغسې یو اعمال او د هغه خپل کې لیکن دا چې دوی کوم څه کوي د دې روژتیانو دپاره سحری تیاری یا د افطار تیاری دا هم ډیره د لویه د اجر خبره ده. په دې کې هم دوی د ثواب نیت وکړي چې زه روژتیانو له افطار ورکوم دا خپل خاوند دی چې روژه ماتوي خپل بچی روژه ماتوي پلار ورونه په دې باندې روژه ماتوي نور د کور اعضا په دې باندې روژه ماتوي په دې کې باقاعده د دې لپاره اجر دی او ثواب دی. نو دغه نیت استحضار هم دوی ولري په دې کې د خپل روزمره جدول د ترتیب په څنګ کې په دغه شیونو کې استحضار د نیت وکړي. خوږو ورونو دا چونکې زمونږ دا کوم لقاعات او دا ملاقاتونه او دا پروګرامونه چې دي دې کې دا اخرنی پروګرام دی په دې باره کې زه خپل ځان ته او تاسو ته یو درې اهمې پیغامونه دا چونکې دا پیغام ټی وي هم دی او دغه پیغام ټی وي کې تاسو زه یو درې پیغامونه د خپل طرف نه وړاندې کوم. یو خبره خدای ده چې د رمضان موسم دا کوم روژې چې موږ ونی ولي موږ صرف د رمضان سیزنی او وقتی مسلمانان جوړ نه شو چې په رمضان کې مسلمانان یو چې د رمضان موسم ختم شو زموږ مسلمانان هم ختم شي بلکې علما وایي چې بیس القوم ما یعرفون الله الا فی رمضان هغه ډېر خراب قوم ده چې هغه صرف پروژه کې الله تعالی ورپه یادي
او چې رمضان ختم شي نو هغه مسلمانیم ختم شي. یو دې ته موږ توجه وکړو چې د رمضان وروسته موږ خپل مسلمانې باندې دوام ولرو. د رمضان وروسته هم چې موږ د الله تعالی اطاعت وکړو، یو وسیزنی یو وقتی مسلمان موږ جوړ نه شو. دویم ورونه موږ چې کتل په رمضان کې الحمدلله جمعتونه ډکې د عبادت نه، خلک پنځه وخته مونځونه کوي، لیکن اکثر چې د رمضان موسم ختم شي نو جمعتونه هم د شړ پاتې شي. دا واوري چې موږ الله تعالی دا فرمایل چې واعبد ربک حتى یاتیک الیقین، د مرګ پورې به موږ د الله تعالی عبادت کوو. دا قسم د الله تعالی کوم احسانات او کوم پیرزونې او کوم انعامونه موږ تاسو باندې دي هغه صرف په رمضان کې نه دي، او هغه صرف دې ورځ پورې خاص نه دي. نو په کار در موږ تاسو دي پنځه وخت منځم توجه ورکو. دا رمضان هم فرض خو دې سره سره د پنځه وخت موږ هم فرض دي، دې ته موږ توجه کوو. دا پنځه وخت موږ په جمعات کې ادا کوو، په دې باندې د مسلمان مسلمانۍ آباد ده، او دا تاسو د منځه اهمیت او شان علما په بیان کړی او دا هغه ذکر تکړه دي. درې مورونه هم رساله چې هغه از تاسو وړاندې کوم خپل ځانته هغه دا ده چې ګوره د رمضان نور شیطان ډېر کوشش کوي. د رمضان کې موږ تاسو ښه عمل کړی دی، روزې مې نیولې دي، په سختۍ کې مې نیولې دي، تکلیف هم تیر کړی دی، د هغې نه وروسته د شیطان دا کوشش وي چې دا عمل زموږ نه ختم کړي. په دې اختر کې بعض ورونه داسې کارونه وکړي، داسې عیاشي وکړي، داسې فحاشي وکړي او داسې بېدیني وکړي چې هغه ټول عمل په سینما نه ضایع کړي. نو ګورئ دا ده د قبول شوي عمل علامه دا ده چې ان من جزاء الحسنه الحسنه بعدها، چې د ښه کار د قبول شوي کار عبادت علامه دا ده چې هغه نه وروسته الله تعالی د ښه عمل توفیق درکړي. نو په کار دا د رمضان نه وروسته موږ استقامت اختیار کړو، او هغه دا چې د بېحیایۍ نه ځان وساتو، د بېدیني نه ځان وساتو، د خپل عمل حفاظت وکړو، د چا غیبت ونه کړو، د چا د کنځل ونه کړو، د څوک مړ نه کړو، د چا پیسې ونه خورو. ځکه هغه خلک دا چې دا کوم حقوق موږ باندې راغلي دي هغه په قیامت کې زموږ نه دا روجې اخلي، زموږ نه دا منځونه اخلي، زموږ نه بېبات واخلي. نو دا روجه هم فرض خو د روژې ساتل موږ ګوره ډېر فرض دي، چې موږ د روژې ساتنه وکړو، د سیام ساتنه وکړو، د حفاظت وکړو، هغه دا چې د خپلې خولې حفاظت وکړو، د خلکو د حقوقو نه ځان وساتو. ځکه چې انسان حق په یو صورت کې نه معاف کېږي. الله زموږ سره ټول په حال باندې رحم وکړي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. موږ هم خپلو ناظرینو ته د پیغام ټي وي کتونکو ته دا پیغام ورکو چې الله دې زموږ روژې قبول کړي، او الله رب العالمین دې پر دې باندې ټول مسلمانانو ته اجر ور نصیب کړي. او اوس چې کوم د اختر ترتیب روان دی، د اختر د پاره هم باید چې خلک د اسراف څخه ځان وساتي، او داسې ونه کې چې څه پیسې لري هغه ټولې پر دې باندې ولګي، بلکې هر یو د خپل توفیق مناسب او د خپلو بچو د پاره د کالو او دغه د پاره تنظیم وکړي، دغه د پاره نور بوټونه یا کم شان چې اخلي، نو په دې کې ډېر احتیاط کول دا پکار دی چې د اسراف څخه کار وانه خستل سي، بلکې د اعتدال څخه کار واخستل سي. او بل دارنګ لکه مولانا صاحب چې وویل چې د اختر څخه بعد یا د روژې څخه بعد باید مسلمانان د خپل عمل جاری وساتي، نیک اعمال جاری وساتي، او د شپږ روژې د شوال د میاشتې چې دي په دې خاص اهتمام وکړي. هغه حدیث شریف کې راځي، وایي من صام رمضان ثم اتبع سته من شوال، وایي که چا دغه د روژې میاشت روژه ونیول او بیا د هغه څخه بعد شپږ روژې نورې د شوال د میاشتې پسې ونیولې، دا وایي دوني ثواب لري لکه د یو کال برابر چې کوم د روژې نیولې وي. هغه داسې دی چې د یوې روژې په بدل کې الله رب العالمین لس حسنات ودی ته ورکوي، د لس روژو په بدل کې لس روژو ثواب ورکوي. نو د یوې میاشتې روژې د لسو روژو د لسو میاشتو د روژې په بدل کې سوه، او دا رقم شپږ چې دي هغه د دوو میاشتو په بدل کې، لکه ټول کال چې تا روژه نیولې وي. نو باید چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر سنت پابندي وکړو او دغه عام کو په دې خپل معاشره کې، او داسې اوس په سعودي عرب کې تقریبا نیم سعودي عرب یا تقریبا 80% خلک ټول دا روژې نیسي، او زموږ په علاقو منطقو کې چې دي هغه د دې روژو څخه بس وای روژه ختمه سوه، بس وای دا د ځان لپاره یو بوج بولي چې د دې بوج څخه خلاص وو، بس وای بیا به اوس نوي روژې به زموږ د کمې خوا را پوره کوو. څنګه بیا وای دا روژه خو خلاصه سوه خو بله رانږدې سوه، په دې باندې دوی پریشانه وي. نو باید چې موږ د پریشانۍ دغه سوچ د ځان سره نه وکړو، بلکې د خوشحالۍ سوچ چې دا یو ورځ موږ د الله په زندگی کې د الله په عبادت کې تیر کړو، د خپلې زندگی څخه دا به الله رب العالمین په قیامت کې په سلګونو کلونه به زموږ د جنت لپاره سبب وګرځوي. الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب.